डबल शांति डबल शांति कट गई मासेची संग गई के होए का डबल शांति माड़ा बस इजराइल लोगो दी जोड़ो है ओरे ना माई माल वाला शानगढ़ को ले ہاں ماشاءاللہ ہم سرا ہیڈ ماسٹر سے ہم نے ماشاءاللہ ماشاءاللہ ہیڈ ماسٹر سے خپل خوګور نو سره کنه سین پغاره باندې ہاں خپل ما خام مونږ د خیر وکړو نه خاص دې وګد مونږ وکړو او دې مزه نه کو مو سره وګد او سیو وګد کوم وای سم تنگ کوم وای خیر شه برا شرم دې جی خیر شه دا موقع کله نه کله کنا کله کله یا هغه بل موقع او دا موقع څنګه دونه خولې وی کنا او نو امید دې چې بیا هم داسې موقع راځي انشاءاللہ اندبه بیا هم راځو ہاں صحیح بھائی جان یار ہوا بند